دا تقریبا سیونیم کروڑ روپے خوشا نہ بے باو چھ گم دین زما صرف دو میٹیریل نقصان چھ بھی بقایا ڈیکوریشن او دغه علاوہ دغه ہما پکی حسابول زکنہ چھ ما پ 2017 کی کڑو اگ اگ سیدونا زما لگا اگنور کڑو چھ کم سامان او میٹیریل زما پراتو ټول دکانونه ایرکیږي او په هغه دکانونو کې الله پاک جل جلاله خپل قدرت خینو د قران او د کتابونو سلسله تاسو ګرځا پیر مخامخ وینه نه دا ولا سکه چې تاسو لوګو نه کتر غدرې بولم الله بچ کړی را د دې قرانونو په برکت باندې غدرې قدرې نه رسو دي لیکن بس الله دې پکې خیر واچي او د هر یاني سه ډېر زیات نقصان شوی دی مزه نور سنې شم ویل خو الله دې من خیر کے نورو زم د دلاکی ما استادل د دکان ورکوډي دکان رورو کال تیر شو دو تیر شو نه خلص پنځه لس کاله بګه تیر شو ما د خپل ستر وړاندې لیدلې دي کنه الله تعالی تاسو باندې ورځ داسې راوسته چې ډېره کامیابي مو ترلاسه کړه دکان غټ شو ګودامونه هر څه برابر شو نن هغه ګودام هر څه ختم کرول یو نیم کرول په نقصان کیږي په کور کې ماشومان سوي کور ولا سوي یو بل سر چکی نه سوي هغه خپه دي ډېر انتهایی مونږ بس ولا ډاډ ورکوم مو خپل ځا په خپل لمانه تیر وو لکه کور زنه نه دي دغه لار مشته نه او هغه لا لکه ډاډ ورکوم ټوټل باندې تن د دین د موږ اورو چې 5 کروڑ پورې نقصان شوی دی د غون مارکیټو دا کې لکه 2 کروڑ د پاز په لهادي او دا شان د ارشد بایری د یو نیم کروڑ خوښه او نور دکانونه چې داسې دین لګ لګ نقصان شوی دی الله اکبر کتن کو اللہ تعالی دے ددا سے غم او ددا سے درد او ددا سے تکلیف نہ ټول مسلمانانو سر اللہ دے داس سخت د چا په کور هم نه راولي ډیر ګران خبره ده ډیر ګران جون شي چې کله ته جون تیرې او ته په دغه سوچ لګیا چې زه د بازار ته روزم او زه د خپل کور موړي را واخلم او زه دلته کې خپل بچو نه لس روپۍ حلال وګټم چې کله ته کال تیر کې دوه کاله تیر کې پنځه شپږ تقریبا تر لس کالو پورې پکې جون تیر کې او ته کامیابي ترلاسه کې او ستا هغه دکان روان شي ستا هغه مارکیټ روان شي او ستا نه کله خر شروع شي او ته خوشاله شي تخپل بچانو ته وایي اوس په زما په دې دکان کې ګټه وټه کیږي بچو اوس په ژوند خسته شي خو چې دغه سوچونه ستا دغه خوشاله د خور سره خور شي نو بیا زوام الله ته بدر چې زما په داسې غریبانانو بیا وسو خلکو باندې بیا سي ديريږي پتون کو ضلع ثوابه ده په ضلع ثوابه کې یار حسین کلی دی په یار حسین بازار کې ولاړې ما خدیجان پلازه ده د نن نه درې ورځې مخکې په دې پلازه کې اور لګېدلې ده دا هغه ور لوځي زما د دې علاقې کم دکانداران چیرې هغه دکانداران نن ډېر په سختو ګراګیر دي هغه دکانداران نن ډېر په تیرو ګراګیر دي راغله مولا ما ویل چې زم لاړ شم په دې غم کې وسره شریک شم د دوی دا غم موږ خپل غم وګڼو دوی ته موږ وایو چې دا د الله د طرف امتحانات دي الله دې موږ لا په دې باندې صبر راکړي خو دا سخته دا تکلیف دا ستاسو یوازې نه دي موږ ټول مسلمانانو نه پکار دي چې دا هر یو مسلمان سره په دغه سخته کې ضرور دی پتون کو دن ورجو د دې مشرانو د دې دکاندارانو مالکانو سره خبرې کوي چې څومره نقصان شوی او دې
مزید سو غفتن لري زما ساسو راځي جي کتون کو د ټولو ناول دې زی د تاسو غوړې دې دکان ته کنه دلته یا حسین د بچ خلک راغلو کنه نو ردی تماشې له براتلو دې خدیجان دلته دومره خسته ډیکوریشن کړو کنه چې دلته کې به خلک راغلو نو پناس به خوشاله نن هغه دکان دې نن مونږ دلته راغلو کنه خو دلته کې مونږ درې دی نشو دلته کې کوم لاندې دغه هغه دکان ته ګورو د دوی هغه نقصان ته ګورو په الله قسم د انسان وسره زړه درد وکي چې یا خو دلته کې دغه خدیجان زمون خپل روجان دلته کې ناستو جون د خو د خوشاله روانه سار براغه ماسودن به تو د 70 روپې به د خپل بچو له حلال وګټلې نن زما اغه روجان چې کله راغلم کنه نو ما ته وی جواب ضروریه دا زما داسې موړی و کنه چې زه ورکوټه ملويشم او زما چې د پور کم ګټه وټه و کنه ما ټول پیسې دې دکان ته وبسلې وي نن اغه ټول ارسو زمانه لاړل ختم شول نه پوهېږم چې زه به آخر کوم څه کور ته چې لاړ شم کور کې مشران خپا بچیان خپا بس هغوی ته هم ډاډ ورکوم چې الله به د سختې ختمې کړي الله به اسانه راولي الله اکبر وایه را ضروري راغلی یو تاسو سره نن ولاړ یو ستاسو په دې غم کې مونږ تاسو سره اوږه بوږه ولاړ یو دا غم ستاسو یوازې نه دی دا تیار ستاسو یوازې نه ده نن راته وایا دا سو سراغلو سو شو دا نن چې حالت ګورو جی دا خو بس د بیلی د کرن نه دا اور لګېدلې و دلته کې چې کم دی نو دا لکان لګیا و کار یې کو د دې په موجودګۍ کې شوي دي خو چونکې هغه اور داسې ولګېدو چې د دې لکانو د کابون هغه سات بارو بیا چې کم دی نو دلته کې میټیریل داسې پراته وو چې هغه ټول د اور تینارې والې نو هغه یو دی نه چې کم دی نو یو دکان باندې چې کم د پاس چې کم چت دی نو د هغې نه اور ولګېدو نو هغې کې مونږ د دې سنلایټ دپاره او د هوا دپاره یو دغه پرېښو نو جال دی په هغه جال کې چې کوم دی نو د هغې نه هغه دغه اور واله بصر کې لاړله نو هغې لاندې چې کوم دی نو ټیرونه او د دغه پراته وو دلته مونږ یو دکاندار دی د هغه مال پروت و ګته و هغه د کاغذ ماغذ و پکې بس د هغې نه اور چې کوم دی نو هغې ما نه اور بس مخې سره سر کې او ډایرکټ بس د هغې نه چې اور ولګېدو نو سره خوا کې د پینټونو دکان بیا هغه پینټونو دکان چې اور اغستی دی نو هغه خو بس پیټرول به اور کم واخلي وه پینټ چې کوم دی نو هغه اور ډېر تېدی سره اخلي نو بس د هغې نه چې هغه اور راخور شو نو هغه لمبې وې بیا وه لمبې دلته کې زما چې کوم ګودام دی دا تقریبا دا اوه دکان ما ټول یو کړی وو د جون چې څه سرمایه وه ما ټوله دې ته راایستې وه او یو امید باندې لګیا وم یو د خوشحالو جوندو بس هغه چې کوم دی نو د هغه سر نه په هغه دغه باندې چې کوم دی نو د شټر د لاندې هغه لمبه راغلې ده نو بس دې پله د پیدار ډبي پراتو بس هغه ډبي چې کوم دی نو چې اور اغستی دی نو بس اور بیا چې کوم دی نو د کابو کېدو هم نه و د منه کېدو هم نه و ځکه شاته دوه ګودامه باندې آلرډي اور بلو دا په درېیم دکان باندې نو په درېیم باندې چې اور مخکې راته نو رو رو یو یو دکان یې وو دغه بل دا پاتېلې لږه ډېره وه دا تقریبا اتیا فوټه غالبا فاصله ده نو دې ته چې کوم فایر بریګیډ والے چې کوم رالې دا 11-22 والے چې کوم نوجوانان ولا دې په جون کې برکت واشي ډېر نرتو به کړه دې خو دغه کړه دې دغه خو بیا بیا له خبره چې حکومت آی دا پورا دغه نو ور کړی حالانکه دغه الکانو ډېر خو کافی مهنت کړه دې بلکې جان کی بادي لگا کر کنه هغه خپل مهنت کړه دې خدای راځي کوم هغه لوګي تم ټینګی دي شو دا خدای الکانو تکړو نو خپل مخجو خوسه کړه دې الله دې په کورونو کې خوشاله کړي نو دا هغه چې کوم په اور باندې د دې غاړې نه هغه چې کوم پیپ نیولې نه هغه چون کې هغه متعلقه زه تر رسیدن هغه پیپ او وګ رسیدې نه بیا دا سال کاندو خو هغه ټیم خو دې رسې مزو کار نه کوجل کسو کو بیا د بارای د دې کلی د خلکو خو وس کړي دې یاره زوې ما د منګ دشمن پکې مراغلې دا هغه ما خپل وس کړي الله دې دا ټول خوشاله کی الله دې زویم د دې خلکو زویم دا پښتانه واقعي پښتانه د دل پدې کې بسره لازم ودرېږي نو زه کم ته کم دای خبره ډو قابل نوم چې دې خلکو سوکړه لو دا کمې دې خلکو ما سره کم رویه کړې الله دوی مالا دي دي له جنتونو ورکی
ځکه دغه زما د دغه خبرې د سره قابل هم نوم چې کنه دی خلکو کوم مرسته وکړه ما سره بیا دکې خلکو راغلی د شاد غاړې نه دی ته بیک سایډ ته زنګ یو منډې دا وا منډې د سایډ نه دی ته شاد بیک سایډ نه دیوال والی دی ا دیوال یو ورده د بیک سایډ نه چې کوم دی نا چې کوم متعلقه زې وا ټارګټ ناګه زې ته چې کوم دی نو دی بیا دا غاړې د بیک سایډ نه فایر بریګیډ راوس او مور دا غاړې نو بیا چې کوم دی نو دا کو دی کې لانجه صرف دا یو شو چې دی مړونه غاړي یو راغې بیا ور پسی چې دی خدا خیال وي غنه اور دومره نه دی نو چې دی سو دویم غاړي پته تلو نو نور دی اچو نو بیا ور پسی دی غالبن ډیر غاړي راوستل تما په 14-15 غاړي دی غالبن راوستو ولکا اور چې کم دی نو د کابو کې ته و نه بیا تقریبا دا اور ثار ثار ته چې کم دی نو بیا دی کابو کو ولکا بیا انګار او دغه دومره زیاتو چې لګ ټیم به تیر شي بیا به اور بلک وای خدیجه نه دار ته قربان څومره نقصان بدی شي ماشاءالله دکان خو چې کله موږ بدل تراغلو نو ډیر خسته دکانو نن چې راغلو واغ دکان د خلک آیا کې دا ولړ شان نشته څومره نقصان بدی شي نقصان هو جواب جان بای دا هو دومره نقصان ولګ باج سړی اسی دغه کی لکه دم هو چې څومره دغه وا ما چې کم څومره سرمایه واټول هم د دې دینه ما استله د دې دې ته مې بیا را دن کوله دا تقریبا 1.5 کروڑ روپے خوشا نه به باو چې ګم دینه زما صرف دو میټیریل نقصان شي وی بقایا ډیکوریشن او دغه علاوه دغه خو ما پکې حسابول ځکه نه چې ما په 2017 کې کړو هغه هغه ځونه زما لګ اګنور کړو دا چې کم سامان او میټیریل زما پراتو نو دا کم سے کم د 150 نه به بیا چې ګم دینه د بلډینګ ډیمیج آ راته اوس پورا اندازه نه لګي چې دی لیبرټی وشي او دا وشي نو ما ته اندازه لګي دا نور نقصان څومره قربان د موبایل نمبر دی راتو وای دی که بداسې خلک وی چې تاسو په دواګانو کې دی که بداسې خلک وی چې تاسو په ډاډ کې دی که بداسې خلک وی چې تاسو په مالی تاونو کې نمبر راتو وای ا جواجانی زو په دا وای ما دوی ما چې کم سے کم داتې کسان چې هغه طاقت لري دغه صاحبانو ته درسې دوه پات زم چې کم سے کم د حکومت د طرف نه دی ماته د اوشي او بقایا لګه د چنده پیسې باندې زو دغه نه واړم خو زو وای ما چې د حکومت نه دا تی کسان چې هغه ولګي او دغه ورسی او دغه بالا حکام ته دما دا دغه ورسی او دنګ دا جړه پریاد او دا چې کوم نقصان شي وي نو دیم چې کم سه کم د حکومت د طرف نه دغه ظالم ته وشي نو نور الله بخیر کی بیا هم د موبایل نمبر راکړي زما نمبر دی 0345-888-544 0345-888-544 الله بخير کی راځي جی لومبه خو جواد بھائی ستاره ډیره شکریا او هر کله چې هم دا سخت تکلیف په کلی باندې راغله ده یا زموږ پر ټول کې پیکه کې تاغي د لومبه ځان رسولې ده نو حسب معمول هغه شانته لومبنه تاغه کس چې دې رو رسې ده باقی دا ښکارا یو معجزه ده چې اخو د خدیجان شاپینګ سنټر چې مونږ څنګه تاسو مخ کې وې چې خلک به هغه ډیر مرګري به صرف د درغه په نیت باندې راتل چې ادي د دکان مونږ تماشو کو نو د ته بند اوس کېدل وتی نه او نن هغه بالکل داسې لګه ایره پروت دی کنه او کم از کم چې 1.5 کروڑ دغه پکې سامانو دغه نه علاوه نور چې کم شوی لګه 2 کروڑ نه علاوه سیوا نقصان دد شوی دی دا شان کا غبل اشرف بھائی ارشد بھائی او جبا وند کې بدا الله یو امتحان دار چې پلار د الله پلار کې سلور میاشتو کې او دغه زویل کم از کم 1.5 کروڑ غته نقصان راځي او ټول پینټونه هر سس وځي خو خلاصې دل لازم چې دا د الله کلام دی قران نو په دغه مارکیټ کې دنه په دغه لمبو کې دنه چې دا فایر بریګډیر والا راځي او یو غاډې نه دوه نه درې نه سوالس ګیر چا پیرا د وبو غا دغه په پوره کی او ټول دکانونه ایره کیږي او په هغه دکانونو کې الله پاک جل جلاله خپل قدرت خینو د قران او د کتابونو سلسله تاسو ګیر چا پیرا مخامخ وینه نه دا ولا سکه چې تاسو لګو نه کته غدرې بولم الله بچ کړي را د دې قرانونو په برکت باندې غدرې قدرې نه رسوي د لیکنه نو بس ثانی ها بلکې دې حاجی جان ته مې ام بعد وخت انسان ته الله یو مقام ورکی
نغه مقام ته دي د خپل عمل په وجه نشي رسیدي الله په داسې حالات راولي چې د اخرت هغه مقام په وتور کی نو یو خاص د الله په لار کې اغیتا د کورونو نقصان او بل خو یو داسې چې لګونه کې مخکې دی او کورواله دي د عمره نه رالل او بیا اوس د روان کال د حج نیت کړو چې دواړه موږ حج لزو او دې سره سره چې سوره سرمایه وا هغه د دکان کې لګیدلې و نو ټوټل خو اندازتن د دین ادم غوړو چې سو 5 کروڑ پورې نقصان شوی دی د غون مارکیټو دای کې لکه 2 کروڑ د پاز په لهادي او دا شاند ارشد بایری د یو نیم کروڑ خوښه او نور دکانونه چې داسې دین هغه لګ لګ نقصان شوی دی او دا دکان پکې الله پاک جل جلاله مکمل حفاظت کړل دی الله د خپل چونکی قران د الله کلام هم دی د الله کتاب هم دی کلام الله کتاب الله الله حفاظت کړل دی نو د جواد بای ډیر ډیر مننه او د دې ویډیو په واسطه سره چې نور څومره چینل والے دي کنه هغه کو مثال دی خورو رسیدو او شاید نور ته لګه پته یې نه او په لهادی پکې یو لګوند کې آپشن ورکو چې دا عام خلکو نه نه د حکومت ورته دا درخواست کوم چې هغه راشي کنه هغه د موږ سره لګ امدادو کی نو نور چې سره هغه نمونه ناخلو بار هر سره چې والے دي او زموږ د پرون باندې ستوري خپل جواجانی دي ادې مډیر ډیر شکریا ادا کوم الله دې ولوم په دې جهان باندې هم پاغه جهان ډیر خوشاله او برزوانه کې دې الله برکتونه واچي امين ان شاء الله ان شاء الله دا جوادجانی بای دا چې کوم دینو دادې د الکان دې زمانی و دې دا کې دادې دې چوله بل کړې و او دا دې سلندر پروتو او دې نه یو تار دې دا سره اوستو دا تار دا هم د دې تار نه سپارکینګ شوی دی او بیا دا دې چې کوم دینو بلستنه او دا دغه پرته او دا تعلق دا چې لګو دا بلستنه او دا تولای پرتی ودل تکي نو پدی معنی چې کوم دینو اور لګیدل بیا دا دې چې کوم هغه په پراغلی او د سلندر دا په پو ټولو تا دا چې کوم چولی ته کوم په پراغلی او ناغي و راغستل نو بیا داغی ناگیس چې کوم دین را کولاو شو ویرنو دا ټول بیا د دې دین چې کوم دین په دک دا کوم سپیس چې دی لاندې دغه تا ناغی نه بیا لمبه تل رخته او بیا داغی نه کته ور چې خور شو ویرې بیا دی لاول دوالو دکانونو کته ور غست لري بیا راغلی دی دغه تا نو د کی راخوا کې وسه چې کوم دین الرګي مرګي او دا دغه پراتو میټیریل پراتری سکرپ غونډرې نو بیا د دین چې کوم دین بیا دا شټر لاندې سامان ور وردن نو تر لمبا او بیا اپل چې کوم دین وس پیزار کوتل کو دا خوم یو بیا وسا یو غریب لالا جان چې خپل بچور ته ویل چې بابا جان زه کوشش کوم چې په اډه کې ځان د دکانو کومه تمال لګي پیسې راک نو لالا جان وی چې زما د کور سموړي وګنه ما سره اتیازر وی لاک وی یو نیم لاک سمر روپې ما خپل بچی له ورکړي چې بچی ته لاړ شه او ځان له ځال ته دکان روان کا دغه لالا جان هم نقصان شوی دی دلم ته پوسکو چې د دیو سره نقصان شوی دی السلام علیکم وعلیکم السلام لالا مونږ راغلی یو تاسو سره د مشرانو سره ولاړ یو تاسو په دې لازه کې ډیر غټ نقصان شوی تاسو دلته کې دکان دی د بچی دکان دی تاسو سره راغلی په دغه نور دغه بچی سره ولاړ یو خپل بچی ته ډاډ ورکې مونږ تاسو نن دغه پختن لرو د غرونه خوند درته ناشتي څه نقصان تاسو شوی موجوده دلته کې زماره بچی او د ډاکټر صاحب سره او هغه بدل دکیونو د هادي جان جی صاحب ورته ځان له دکان واچو هغه له دکان ورکو د سیرو دکان ځان له چولې لري د بنینو نا سیرې ټوپې تسپې نو هغه ټول خراب شوی دی مونږ ته او سم ورزوري دا دی هر سدا دی پراتی تاسو وګوره کنه نو بس الله دې پکې خیر واچي او د هادي جان جی صاحب ډیر زیات نقصان شوی دی چې مزه نور سنې شم مېره الله دې منګ ته خیر کې نورو زمونږ سره نو ته الله پاک خیر پیښ او الله پاک دې په دې حادثه باندې زمونږ دا موږ له ځله صبر راکې نو نو خو ځنه سم ملي سو سمره پوره نقصان دستا شي دا یو نیم لاکھ روپو سامان نه وړي دلته کې سامان ټول ختم شو سبا کې سلک ډېر پکښتا اندازه تن سمره د سونه پیسو نقصان ستا شي زما دې یو نیم د یو لاکھ روپو نقصان شوی دی موبایل نمبر راته 00315 91 2100 ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے جی ان شاء اللہ بخیر ان شاء اللہ او تاسو زمو مشران یا موږ تاسو کشران یو
مونږ تاسو سره په دې درد او تکلیف کې لاس په لاس ولاړو ان شاء الله. د الله نه سوال کوم چې الله موږ له ژوند راکړي، مونږ په خپل ژوندونو ستاسو د مشرانو خدمت وکړو او دلته کې بیا راځو ستاسو په دې پلازه کې الله تعالی بیا خوشحالي راوسي ان شاء الله. هغه روز لري نه دا الله ډېر زر راغلی ان شاء الله. دا چې ګم دې بل هغه الکو ظاهر لانو مې دې نو دا داغه نقصان چې ورې دادی کې داغه کتابونه پراته او سکرپ پروته او غته ماته پراته وا تقریبا 35 لاکھ او شه د دوه نقصان چې ورې مې نور چې ګم دې نه دا دې نه لګیدلو ځکه چې کم دې دې سوري باندې چې ګم ور راغلی وا دغه دې نه راغلی دې دې دا اور بیا دې نه خور شه ورې نو بیا دې په لتلې ما هماغه دې پینټونو دې دکان ته ځکه دا دې یو بل ته دا دې صرف غته غون ته لګولې و نور دغه نو دیوال میوال نو بس هغه غته هم سوځولې بیا ورپسې مخکې اور تللې نو دا د ارشد بای دکان دا تقریبا کم سے کم د دو یو نیم کړو خوشا نقصان د دش یو نیم کړو روپې د ارشد لاله نقصان شي نقصان شي دې او بیا بقایا دا آبادی دا فیلر ته راوخله وګوره نو د دو و د دې آبادی د دغه پته نه لګي د ډیمیج کېدو چې د دو سب پوزیشن دی کنه دې هو بیا لیبرټی کیږي پته لګی نه تک چې دې کې کله اور زیات ولګی نو هغه سیمټ او دا سریا د خپل دغه ختم کی کنه خپل حیثیت ختم کی نو دا وروستو کتی شي ولګا چې کم نقصان شوه دي نو الله دې نه کی د آبادی دغه کم سے کم پهل خال چې ماته کم آبادی نقصان خاري نه د 2 کروڑ د پاتره او کنه ټول چې کم دینو آبادی نور مو سره ډمې شي وي نو بس بیا نقصان لګا دا پلازم ساز خپل وکنه دا دنګ خپل آبا دا و ارشد لاله سره شو ارشد لاله لاله السلام علیکم وعلیکم السلام جواد بھائی سلام زه خو لاله جان خیمه جون خد خوشاله را وند خو یقینا زچن دل تراغله ماساسو دغه درد ګورم ماساسو دغه تکلیف ګورم ماساسو دغه نقصان ګورم نو د انسان زله دنه درد کی مونږه خپل خوشحالي ایر شي تاسو را د لاله وای داس سو شو سمره نقصان شو دا خو جواد بھائی ستاسو شکریا دا کوم تا دل تمو خاله را لاله خدا دغه چې د شپې تقریبا 2:15 بجې اور لګېدل لري مونږ ته اطلاع ده چې 2:30 بجې ماته یو قصرنګو کوې تراشه په ګودام دی اور لګېدل چرالو دلته 11:22 والا راسیدل یو گاډه بلوی را روان دی خو هغه رو رو دا اور ډېر سیوا کېدو د حد نه سیوا کېدو دا غي کار نو هغه ټیمو زه چرالم بس خلکو مو مونږ مو خلکو خدای قدر کوي خدای دې عزت کوي هغه ډېر منډه تړله واړو دا تیار آبادی نړولې دا او هغه ته لار ورکړې دا غیراله چې موږ دلته وکتل نو دلته خدا ته راتلو شان نو او په دې ډډه هم باندې هغه نشو راتلی هغه ګیس او هغه دغه او دا خدا سي شي دا او کیمیکل دی پینټ ټول او دلته وسوم راته اوسه راته یو کس وی چې را د شپې به ډزار او ډز بکې دا دا ګیلن پینټ ډز کې ډیر ناکاره ګیس پکې جمع شي به انتخایي نمازوي ته وی چې دا څه چلی هغه ماته چې دا بار اور لګېدل نو بس مونږ رالو تر 3 بجو پوری وو بیا لړو بیا نور گاڑی رالو کم از کم یو 14 گاڑی پاغش پرالو بیا پسار لمور دلته چې مونږ وکړه ته لاندې اور بلې دو چې دوباره چې شی باندې را کو لاندې بس سروټ کې دغه پرته وي نو بدا کتاوانم شبه ده ارشد لالا زم د دلاکی ما ستا دلته دکان ورکوډي دکان ورو کال تیر شو دو تیر شو نه خلص 15 کال به تیر شو ما د خپل ستر وړاندې لیدلې دي کنه الله تعالی تاسو باندې ورځ داسې راوسته چې ډېره کامیابي مو ترلاسه کړه دکان غټ شو ګودامونه هر څه برابر شو نن هغه ګودام هر څه ختم کرول یو نیم کرول په نقصان کیږي په کور کې ماشومان سوي کور ولا سوي یو بل سر چکی نه وسوي اغه خپه دي ډېر انتخابي مونږه بس ولا ډاډ ورکوم مو خپل ځا په خپل لړ باندې تیرو غو لکه کور زنه نه دي دغه لار مشته نه او اغه لکه ډاډ ورکوم او اغه زما خبره بالکل نه مني او تدرغ مورته بس دا خبره مال پکې نشته پکې مال پکې دا نشته خو غیله ز بیا م ډاډ ور کوم زور ته مې اور ماری و یو خانه بس اوس دې دل نور خدای خیر کړل دا ژوند کم سرمایه چوا اغه لاړ شو دا مون کم اس کم 10-25 کالو مهنت مون په چین مې کې راغلی او دا کله 100 روپیه م راولې بس دا مهنت خو مون پکې جمعه زیارت ته اختر او شوکا درم نه خو مون ډیپ ټیک کړی دا په نار سار بر اتلو ما سوتن دوتلو مزه کړل ژوند بای الله اکبر موبایل نمبر دی راته لاله وایا 0342-1943-077 0342-1943-077 کتون کو
اکثر لمون سره په داسې ځای کې هغه خبرې ختم شي لفظونه خوم زمون ملګرتیا نه کی مونږ وایي چې په داسې ځای کې بیا مونږه سسه خبرې وکړو یقینا ګران ژوند دی ګران خبره ده چې په داسې خیسته د ګل په شان مشرانو باندې روز داسې د تیاری راشي دا خو به هغه چاته پته لګي که نه په چا چې دا سخته اوس پرته ده د دوی د زړه نه الله خبر دی کتونکو زه راغلم په دې مقصد راغلم ما ویل چې زم لاړ شم د دوی په دې غم کې وسره مونږ ملګرتیا وکړو دوی له مونږ ډاډ ورکړو او دوی ته مونږ وایو چې مونږ ټول مسلمانان یو مسلمانان وروڼه خویندې یو څنګه چې د یو انسان په بدن کې په یو ګوته باندې درد راشي که نه نو هغې سره ټول وجود بازابي نو دغه شان دا ټول مسلمانان مونږ داسې یو چې کله په یو مسلمان باندې درد او تکلیف راشي که نه نو دغه ټول درد او تکلیف زما ستاسو یو درد او تکلیف دی نو کتونکو خو دې کې داسې څوک یې د الله د رضا لپاره دوی سره مرسته کول غواړي یا د دوی د اواز مخکې رسول غواړي حکومت ته رسول غواړي او دوی ته څه نه څه دغه نقصان راوګرځي د دوی ملګرتیا وشي نو دا نن بې وسه خلک دي غریبانان خلک دي دا بې وسه غریبانان نن په وس کې څه نه لري خو دغه فریاد دی دغه ما تاسو له مخې تک دي نو که مونږ تاسو په دغه سخته کې ورسره ودرېدو او د دې مو ملګرتیا وکړه نو دې خو نور څه نه شي کولی خو کم از کم ما تاسو به انشاءالله دعاګانې کړي په جمع به ټول دعا وکړو چې الله تعالی په دې مارکیټ کې الله تعالی بیا هغه خوشحالیانې راولي او دا سختې الله تعالی منو ختم کړي آمین دا سمه ومه بایګان چې مصر په دې کې شریک دی الله دې په کورونو کې خیر راولي الله دې ټول چې کم دینو د دې په مال حال کې برکت واچي الله دې ټول خوشاله کړي الله دا چې سانه خیر زموږ په دې ملک کې چون کې د څه د ملک حالات داسې دي او څه چې کم دینو د کارونو د روزګارونو دا حال دی نو الله داسې حالات بیا مراولي په هیچ مراولي په دشمن یې مراولي او الله ته زموږ په حال باندې رحم وکړي الله ته زموږ په حال باندې رحم وکړي او الله ته دا امداد مونږ سره د خپل د غیبي خزانو نه وکړي او دا زموږ دا دغه پوره کړي او د دې دا ازاله وکړي او یو پلس یې وکړي او الله دا خلک دا چې څومرنګ سره د دې کلي دا خلک دی او د میډیا والا بایګان چې دي الله د دې دې الله خوشحاله کړي الله دې دې په ژوند کې برکت واچي وصلی الله علی محمد وعلى آل محمد وبارک وسلم.